سوريا. السلام علیکم منو ساس په خدمت کې حاضر یم نو شو سره آسیا اینڈ سباون ٹائم څنګه چې دې شو پرمو متا سو مخ نه کتلې وی خو د انتظار غړي ختمه شو او د دې شو یو نوی اپیزود مونږ تاسو ته په خدمت کې وړاندې کوو سباون داسې ډیر پروګرامونه یونیورسيټي وړاندې کړی دي ناظرینو ته خو هغه کې یو شو واسه سارا ګلستان شو هغه به مختلف خلکونه مختلف قسم او مختلف مسائل باره کې مختلف ډپارټمنټ باره کې خبرې انټرویوز اغسته بالکل زموږ شو چې د هغه انټرویوز سره باره کې نه ته بلکې زموږ شو چې کوم دی هغه د یونیورسيټي چې کوم جنکای دي دا غي مسائل باره کې دي خو نن چې کوم دی مونږ څه مسائل باره کې خبرې نه کوو بلکې آسیا مونږ نن زموږ شو موضوع څه ده نن زموږ د شو موضوع نن سوسایټي باره کې ده خو د دین اول زبا د چې کوم نوی جنکای راغلي دي هغه ته زه هر کله وایم خوش آمدید او د مختلف علاقو نه راغلي مختلف کالجونو نه راغلي دي لکه پنجپیر سوابی مرغوز شوی وغیرہ داسې بنیر سایډ نه ډېر زیات راغلي پرون ماسل د منیر جنای مې راوښو هغه کې هغه د اردو ډپارټمنټ کې و هغه ما ته ویل چې زه مطلب رائټینګ کې خایم رائټینګ کول شم بالکل داسې لکه آسیا ډېر داسې جنای کې راغلي چې هغه کې به ډېر زیات لکه مختلف سکلز به پکې او هغه داسې ډپارټمنټس کې لکه کیمستري ډپارټمنټ کې هغه کې به پینټینګ سکلز یا داسې اچ اردو یا انګلیش ډپارټمنټ کې هغه د اردو رائټینګ خبر زی نو لکه زموږ چې داسې سټوډنټس چې دی داسې جنکی چې دی یونیورسيټي داسې څنګه لکه د سکلز مخې ته راوړي دې باره کې د جنکو چې کوم سکلز دي چې کوم هنر دي هغه کې دې د پاره یونیورسيټي چې دی هغه سوسایټي جوړ کړې وي آسیا دا تاسو د سوسایټي باره کې خبر ورکړه سوسایټي چې دا څه شی دی دا هغه سوسایټي دا چې خلک په پاتې کېږي په روډونو باندې سایډونو باندې یا نه نه سباون هغه نه دي زه د هغې سوسایټي باره کې خبرې نه کوم زه د هغې سوسایټي باره کې خبرې کوم چې کوم یونیورسيټي جوړ کړې دي داسې جنکو دپاره چا کې چې هنر وي هغې دپاره جوړې کړې وي چې هغې مخکې راشي هغې په دې سوسایټیز کې حصه والي دا مختلف سوسایټیز موږ سره موجود دي په هغې کې داسې مختلف نمونه زه تاسو ته وړاندې کوم بلډ ډونیشن سوسایټي شو بلډ ډونیشن سوسایټي چې کوم یونیورسيټي طرف نه یا داسې جنکو لا سکلز چې کوم څنګه مخکې راوړي بلډ ډونیشن سوسایټي داسې ډېر وار شي یا څه نیچرل ډیزاسټر راشي نو هغه کې ډېر نقصان شي د خلکو ته د بلډ کمی راشي هاسپټلز کې کمی راشي نو داسې ډېر بیا پیشنټس چې دي هغه ته د بلډ ضرورت وي هغه په هاسپټل کې د شانتي دغه نو هر یو یونیورسيټي دا سوسایټیز جوړي زمون په یونیورسيټي کې 4000 د پاسه سلور زره د پاسه به جنکای موجود وي نو هغه لپاره دا سوسایټي جوړه شوې ده او چې څوک هم مدد کول غواړي انسان کې د مدد کولو جذبه یې بالکل جذبه یې او خپل بلډ ورکول شي نو داسې ډېر چې کوم د بلډ ګروپس دي نو داسې موږ سره ډېر بلډ ګروپس راشي بالکل آسیا تا ډېر خو معلومات راکړه د دواره بلډ ډونیشن سوسایټي باره کې خو تا دې کې د بلډ ټیسټ خبرو کړه په دې خبره باندې زه پوه نه شم دا څنګه طریقه ده یا دا څه دي ښه دا بلډ ټیسټینګ چې دی دې کې یونیورسيټي والا کیمپ لگے هغه باره کې پلاننګ دی چې کیمپ لگے او هغه سلور سره جنکو چې دی بلډ ټیسټینګ موشن هغه سره به موږ ته معلومات وشي د جنکو باره کې جنکو کم بلډ ګروپ دی او ډیفرنٹ مختلف ګروپس موږ سره راشي چې څنګه او نیگیټیو شو بی نیگیټیو پوزیټیو دا به موږ سره راشي نو موږ ته هغه باره کې معلومات نو دا سه اوس زه مثال در کول شم تلسیمیا بیماری نن سبا ډیره شوې ده سوابي کیمپ دا هغه ماشومانو ته د بلډ ضرورت وي دا 4000 جنکو چې کوم بلډ موږ سره دي او ډیفرنٹ ګروپس دي هغه موږ هغه ته ورکول شو هغه موږ سره به ته کولی شي وو مې یونیورسيټي چې هغه باندې سره مدد کوي نو چې کوم ګروپ هغه ته ضرورت موږ هغه ورکول شو نو دا څه دوه سره دا څه کوم دا به ډیر خاوت طریقې دي بالکل ډیر طریقې معنی چې چا ته ضرورت راځي هغه موږ هغه ته ورکول شو چې یو میاشت بعد دغه بینه چینج کوي موږ سره درې میاشتې بعد چې موږ دا کیمپ لګاو او دا ټینکو بلډ موږ سره راځي درې میاشتې بعد نو منتلی موږ هغه سره ډیر هیلپ کولی داسې موږ سره ډېر مختلف سوسایټیز موجود دي خو تاسو په کې سوال وکړو د بلډ ډونیشن نو ځکه مې تاسو ته وړاندې کړو دی کې زه به تاسو ته ووایم چې کریکټر بلډینګ سوسایټي موږ سره موجود ده میډیا سوسایټي موږ سره موجود ده
ڈرامیٹک سوسائٹی موجود دا کلب آف کرافٹ سوسائٹی میں سر موجود دا سر ڈیری سوسائٹی موجود دی خطا سو دا بلڈ ڈونیشن سوسائٹی بارے کے سوال کو اگے بارے کے تاسو تمہارا لگ ڈیٹیل روان دی کو آسیا تاسو دا کریکٹر بلڈنگ سوسائٹی بارے کے خبر اکڑا کو زپدی پوینشن چھ یونیورسٹی دا کریکٹر بلڈنگ سوسائٹیز څنګه جنکو ته مخې ته راوړي او څنګه لکه دی جنکی دی کې چې دی نو مخې ته راځي دا زما په نسبت کې چې ګورې نو دا سوسایټي دا کریکټر بلډنګ سوسایټي چې ده دا مین سوسایټي ده کریکټر بلډنګ سوسایټي باره کې سماجمات راته چې یونیورسټي کې د دې څه ضرورت دی سوسایټي کریکٹر بلڈنگ مطلب اخلاقیات تے اور اخلاقیات ضرورت ہر جگہ کی پیش کی دیشی یونیورسٹی کی جدید ضرورت دس رہی جن کو تدا تربیت ورکول دی جتب اخبل ٹیچر سر اخبل جونیئر سر اخبل سینئر سرا کلاس فور والا سرا ایون اور سنگ پیش کی یہ پکما طریقہ اگر سر خبر ہی ہے اخبل اخلاق اور اخبل تربیت یا پکور کے اخلاقیات ذکر کی اخلاقیات منگا پخبل کور کے پخبل کلیگ سب سنگ پیش راضی دې باره کې به موږ سیمینار چې کوم جنکو په دې کې حصے اخستي هغه به سیمینار ارینج کړي ډیبیټ ارینج کړي او د دې لپاره به یونیورسٹی والا نور کسانو سره رابطه کوي هغه به راځي به سیمینار پیش کړي سوسایټي چې د اخلاقیات تربیت باره کې ده او د دې ضرورت هر چا ته راځي هر ځای کې څنګه چې ټیچر ته ضرورت وي ټیچر ته د دې ضرورت دی سټوډنټ ته هم کلاس فور والا ته هم دی باقی دا خو آسیا ډېر ښه لکه اهم سوسایټي ده په یونیورسٹی کې ځکه چې د اخلاقیات ضرورت خو هر چا ته که هغه ماشوم دی که هغه لوی دی دا خو لکه ډېر زیات اهم یو موقع چې ده نو یونیورسٹی سټوډنټس ته ورکړې ده خو تاسو اوس میډیا د میډیا او د ډرامیټک سوسایټي باره کې خبرې کړې ده هغې باره کې څه ووایي چې دا څه سره څه مطابق ده ڈرامیٹک سوسائٹی کے دن اغد زندگی حقیقت بیانوں دوبارہ کے دا سب مختلف جنکوں کے بعد مختلف عمر بھی لگا چی رائٹنگ کول بھی اور صبح شاعری کولے شی صبح نظم بھی کرے شی صبح ڈرامہ بھی کرے ہاں سے ادا ہوتا سر منگا دیر خو معلومات رکھ رہا سوسائٹیز بارہ کے منگ سر سے ٹائم ڈیر زیادہ کم دے دیکھ ہنورم ڈیر سوسائٹیز راضی لیکن آرٹ اینڈ کرافٹ سوسائٹی شوا لٹریچر سوسائٹی شوا گرین یوتھ موومنٹ سوسائٹی شوا منگ سر ٹائم کم دینو کدی وجہ منگ دی باندھے دیر زیادہ ڈسکشن نہ شکر ډېر زیات خبرې مونږ په دې باندې نه شو کړو ہاں آئندہ کا موقع رالو نو یقینا چې مونږ به په دې باندې خبرې وکړی شو خو اوس چې دی پر حال ٹائم کم دی عوام چې جنکو لا پکار دی چې دې کې حصہ واخلي ځکه چې دې سره جنکو کې چې کوم دی کانفیڈینس سره په دې خبرې باندې مونږ د خپل پروګرام ته اختتام کوو او آئندہ به یو نوی موضوع سره به یو نوی ټاپک سره به مونږ تاسو ته حاضرېږو دا هغې پورې مونږ اجازه راکړئ الله پامان